Thank you.
ماشاءاللہ ماشاءاللہ اس کو خدا سے لگی ہم لگا مقبرہ کے جنات پانی نعرہ تکبیر
جذبه خراب نه شي. جزاک الله. او دې مل چتر کو زندہ وای خاص پسندیدہ تمل کرو دیو پتی و داسره محبت سره خاص پسندیدہ تمل کرو دیو پتی و لګي تاسو سره دې نو دې مو منځ دې یو باندې ما کوم دلا داسې یو باندې ما چې ما ته ورته سرټیفیکټ ضرورت نشته ٹھیک دا مزه مس کوم او خپل توال شوق محبت سره ما سره وای خاص پسندیدہ تمل کرو دیو پتی و لګي انتا وصیت زما سبحان الله يا رب اللہ